يو غریب يم سپک می ما غنا انسان يم مغرور نه يم عاجز يم مسلمان يم بدنام يم ازمو يني مي پزړه وکړه پریکړه د سپېڅلي مينو الله ورست تر هغه وکړه بدنیم بدنام بدنام په ژوند باور نشته قسم دی حال می خراب بل رقم دی حال می خراب بل رقم دی دو ورځې ژوندون د راشن را سر وکړه دو ورځې ژوندون بدنیم بدنام یم ازمو ینې مې په زړه وکړه پریکړ د سپېڅلي مینې الله ورست تر هغه وکړه بدنیم بدنام ما ځان سي ځلو درته اور کې تم ساتلې د زړه کور کې تم ساتلې د زړه کور کې ته هم په بدل کې ګران دمر څنا څ وکړه ته هم په بدل کې بدنیم بدنام یم ازمو ینې مې په زړه وکړه پریکړه د سپېڅلي مینې الله ورست تر هغه وکړه بدنیم بدنام بدنام په تورو ګرو سخت پړقاند باران وریږي مد شپاند باران وریږي مد شپاند باران وریږي مد شپاند لاړ بشي سبات اوس متن شخ د شپا وکړه لاړ بشي سبات بدنیم بدنام یم ازمو ینې مې په زړه وکړه پریکړ د سپېڅلي مینې الله ورست تر هغه وکړه بدنیم بدنام بدنام دسې یو کلک وکړه اقرار تل مانزار زلتا زار اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قدر مندستان هیله لرم چې جوړ او خوش خوشاله به ستاسو چې تاسو ورځ یې شپه شکر خوشاله سره چریږي قدر مندستان نن د دوشنبه مبارک ورځ ده نن یو ځل بیا د امان الوسوالی ته د پسو ممی گنج ته راغلی یم دا درو دانو پسو خیرات لرو چې دا درې پسونه بل چاله طرف یې داود رسولی د امریکا له کلپنیا څخه د درو دانو پسو خیرات پوښتې دی احتاج داود رسولیت خیر ورکې احتاج د خیرات قبول کې نو قدرمن دوستان نو د دوشنبه مبارک ورځ نن د گنج ورځ د تاسو وینې چې ډېر بیروبار د زیات راش دی نو وګرځېدلو بس دغه پسوکې به پسونه خوښ کړو دغه والاسر د پسو والاسر به خبره وکړو بس انشاءالله پسو صدا ورسره کړو تاسو زموږ سره ملچا وکړئ در پایه فلګان سره تعقیب کړئ کوم چې دا پسونه والا د پسونه د چا جې ده ستا جې سړی مصر ورک جوړې به خیره شه ورځ به خیره ته شه ژوند کې ښه بخیر چې ډېر راغې چې کول څنګه ډېر ورپسې نه ځان کې ګران دي الله ښه چې په بای جب شو نه بای جب ته سو چې کلر خوم بند ده نو کلر خوم بند ده په افغانې چې په ول زرا تل زرا افغانې شپاړ زرا ول زرا تل زرا افغانې شل زرا نه رسرستا او څه مونږه غوښ کیږي نه ګران دي شل زرا ولا نه ان شاء الله تعالی دغه جار لسمانه در څول لسمانه کوي دا چې شاو یا دونه غټ څه مونږ نه غواړي چې خپل د وس مطابق څه مونږ غواړو چې دا شپاړ مانه و مانه داس مونږ و مانه هغه په څوار لزر دا غش پنځه لزر جار لزر جار لسم در دا شاو خو کې دی بس دا غبسو کې مثال کوم جګار ځان په سمجه مترو ورته مثال غوښم وای کې ار په قیمت هم سمې ارزان په شنو خو نه دا غجه په لزر دا په څه دی دا غبسه په 9000 دی په 9000 وانه دا په 3000 وانه
نو ګران چې فولا که خپل پوری کې دا کدار چې بنده سید به خیر دا به سید غټ دا هغه په 15000 دی دا 15000 نه چې دی هغه په تاسو منه غټ کې دا ان شاء الله تعالی دا غټ نیمه نه درنو منه غوښ پدې دی او څنګه تجراول تجراول په خیره خیره تشوره سو خیره تشه او دوه درې نه شم نصیب سنه جلاکه جنې چې دا سی و منه ته منه غوښ هغه ته ولر دی پکا چې وې په ګور هغه سن دې شپ سن جبره او کوم کاچ ولر دی دا کاچ ولر چې دا ور بس لا په دا سن وګوره ورسته بیا ته ولر دا سن هم دا دې ته نه وکتل کیا ګوره ګوره دا دا غټانجه تقریبا لاس منه یو ول پنه دا سن جبره بل و و منه ته بیا ته ولر دی هغه بیا شت نه جبره هغه برابر دی بیا ځان پسې کته شت نه دی موږ نن ګنجو کته سر سره ولا ګنجو سر سره روانو ها شت نه مو کته ګور نو ورته وخت هم دي چې مال داس پسنه یو پسنه بهخه ګران دي کدم نو سن ګران سی وی چې بخوا په کلدار او پاته تل ویزر په تل ویزر کلدار و پسنه جو زر کلدار و او ساج تقریبا غوانی ته ورشي چې در شل زر غوانی سره ونی بیا در لو زر غوانی پسنه ستا دغه څه بیرنګ او نو بس درنیا شستا پسنه پیدا کچ چې ستا پسنه معلوم ستا ته اب سو لا تا د پسنه جان ته ولاړ شي ښه اسې د سامان دا بیا بلګانج دي که څنګه دي گاج دي گاج څه دا گاج دي دلته اج بیا موږ نیو پسونه راولو باندې دلته دروچ نه ولاده پسونه یې و و و نیو پسونه موږ دلته راولو اج بیا ورځو د بیس موږ سره چیر کې دا پسو سره خوې بوي ونیسه باندې سره ګډه و دي پسونه نه دي مثال تاسو نیو رانی ونی دي دا باندې نه بس کسه باندې نه بس خو نه ولاده جوړ کیږي مو بل سره چیر ساغ پسونه دا پسونه سره گاټ کې باندې سره ور کیږي و نه ولاده جا چې بیا دلته بدات ځای کې دی خوې بوي سره ونیسه شپاو دی باندې نو بیا ور کوسه څه ډنګر دا پسونه بسوجه دا پسونه دا بسوجه پهلوانه دا غ په جار نظر په جار نظر ډنګر تا وګره څه معنی خوښه کیدا دا تقریبا و معنی کیدا په و معنی خوښه و دا غ په شنه هغه بل څوک ته هغه بل وینسته څه دا سر مرګ نه ډېر شپه جوړه څه نه ځکه څه نه جوړه نه ځکه کار دی بل لاس جوړه اول ځان څنګه دا پسونه دي خوښه څنګه راځه تاسو ته دا وګور دا تاسو ته ونه او دا څنګه سره ځغلې ور دا مو منه کې دا مو شپته دی اوریا او سړی دا سړی دا سړی دا خاص دا که ماتره ته دا څنګه سره ځغلې دا دا جب څو کې ماتره ته جال زره غني او جال زره نو دا و منه که څنګه غوښته کړي غره دا و منه و منه غوښته کړي و منه کې چې و منه غوښته کړي ګران دی ولاړی په بابا د جوړکو په لابه باندې جوان خو خیره خبره ده که خبره په دې سره جوړ څه دا درې پسنه غوې سم پسنه څه نزدک پسنه چې څه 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 نزدک غوښین کې ډنګر او څه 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 بجال نظر افغانی ایم صد ابس ګران بجال نظر افغانی د جب سو مردونه ورونه تر کې بجال نظر د ابس کې څه شو کې چې خیرات کړي چې خیرات په بازار کې پر غریب او مسکینانو مې خیرات وو چې لای وزونه در کې بس نشته د غریبانو د جب سره دونه کاری کوي زموږ د خویم سره نور کاری په پرای ول سه ول زر سول چې دا د غریبانو مرات مو نه وي و تاسو ته جوه مالای وزونه در کې مرجم په دا خیرات کې خدای سره شریکان کې په ول سه ول زر سول الله خبر اخلاص یو سه ول زر افغانی تقریبا د کساب سره کیا د کساب سره نو بارم کساب خو نو زمر سره څنګه کی ساده نو کساب نو کساب څه غواړي موږ په دې پنده ساو غنی جه زبد ساو غنی څواړي و کار خو بیا ما څه کړی شو جوړو دی و له شای سکه کو بعد د خیر غونی تر واچ پر کسن ته واچ و نیم سنه بسونه وخت ټوټه کوي دا ان شاء الله الله په جج دقیق په جج کې نیم ساعت کې و څه پکې ته د ورلم به زری کو دغه به ول زره خیر ورکه و ول زره غنی سول دا په دا خاطر چې تعال مرد غریبان او دا خلکو سره کومکونه کوي مرد اچي دا سی خیر باقی انسانانه سو کومکان کاری کوي خیرات کوي پر غریب او هیدوال مثال د ماجر لپاره افغان کډوال چې پاکستاني واسه راخلي چې مرد خیرات او در چا خپل واسوان دي در چا خپل د واسوان په مطابق کومک شو کې کوي د چا سره نه د چا د خیرات او واسه پرې چا یو خیمه په واسه پرې د چا یو ز سره کې په واسه پرې ارڅوک خپل واسه کار کوي نو موږ له څو ورته لشي درنه پسونه لال کو خیرات چې کوړ د مسکینانو باندې
نو تاسو می سره شربش کوکې بسوک بسوکې مرب می سره کومک کو هغه ته ځخته خیر وکړي کومک کړي د جب سره مثال دی نو خدا خبره تا وکړل چې مثال مردا سي مرز شي داخل ګسر کومک کنه کو بعد بازار اج شپږ زره غواني کړ چې کالدار ته وړه شپږ زره کالدار شپږ زره غواني چې کالداري کړ درځي زره کالداري اوړي شپږ زره شدا غد غریبانو د جنوی ویل چې خیرات چې د کور کورنۍ سړی ودرېج په 2000 زریم نور کوستس مادي بعد بازار په څه کې مرات وک بس کاجی خیر درکې بس شکر خیر چې بس اغه جان ابسن سې جوړه نو وخت هم دې چې جره وې سړی لال کو خیرات چې کو بس د ابسن ډنګر درې سره شش پکې کلم دوستان دغه درور نه پسو سودا مو سره وکړه چې دا شش د مرز در وس لاندې مطابق پسونه جې شنه ځک پسونه جې ش واته من غوښه کې نو بس دغه نه خپل در وس مطابق پسونه یې ځکه چې اوروسه په خو ورجې په خو سره په کوته چې و هغه مې سم ډیر دی بس څنګه د پسونه روان کړه د خیر سره خانیت د خیر مر بده دی بیسه ورکو سم ده و روان کړه ته راو بیسه ای خو تلا جان هغه دې بیسه ساتل جې بس هغه جان راک بیسه راکړه وروره زبې خپل بي سرور را کوم سمه ده د یو دوا درې څلور پنځه شپږ اووه اته نه لس یولس دولس دجارلس څوارلس پنځلس شپاړس اوولس اتلس نولس شل یوویشت دوهویشت درویشت څلورویشت پنځهویشت شپږویشت اوویشت اتهویشت نهویشت جېش یو جېش دو جېش درو جېش درو جېش دغونې ساکې جوړه وه واخ ای ساکور ور بیسې جی یا د چلو د پنځه د شپږ د اوه د اته د نه د لس د یو لس د دوه لس د جاب لس د فایل لس پنځه لس شپږ لس تلس نو نس شل یویش دویش درویش سلیرش پنځه ویش پور ویش تو ویش تی ویش نی ویش تیش یو جیش دو جیش درو جیش زره سیدی ګورځ زره باندې سره وراره بس اختاج یو خیر خیر پیش کې مرته یو خیر خیره کې کله مونږ دستانو فسو سودا موکړه زو بس تاسو سره چاو کې پروګرام در پښه بده کې يم خو يم کلا یار نو تا ته اوس د څو ایم د څو ایم زړه می پزړ باندې سلګ کې کوي بس دین اور بس نور عزت نوایم بس دین اور بس نور عزت نوایم دستړی ژوند بدر ته وایم ته وایم ای لار ویا هیڅ پخت نام کړه ویا هیڅ پخت نام کړه بس دای خخ وایم خخ یم کلا یار نو تا ته عزت وایم عزت وایم زړه می پزړ باندې سلګ کې کوي بس دای نور بس نور عزت وایم بس دای نور بس نور عزت وایم دا سي چې اخلم قدمونه میړنګ زد یو چا یاد وشتلې اما زدا سن وم زو ما ډېر خ خود لالي فکر وجلې اما اوف او د اه فریاد په زور کوم جانان یا سر د څنګ وکړم اوف او د اه فریاد په زور کوم جانان یاد سر د څنګ وکړم دستړی ژوند په درد ته وایم ته وایم ای لار ویا هیڅ پخت نام کړه ویا هیڅ پخت نام کړه بس دای خخ وایم خخ یم کلا یار نو تا ته عزت وایم عزت وایم زړه می پزړ باندې سلګ کې کوي بس دای نور بس نور عزت وایم بس دای نور بس نور عزت وایم مسافر ته بل وطن يم پردیسی دا د کلو نو جدائی زړه می زخمی دا سترګ منا زندگی دا لویا خدایا بس تیری کی پو غمو کی تنہائی دا بس تیری کی
کی تنہائی دا مسافر دے لخپل گران وطن جدا تل مہاجر دے سید ذکر شاہ شمی خفا خفا دے دی سفر کی پسی مازل دے پر ہر دے سید علی شاہ شمی گران مسافر دے لخپل گران وطن جدا تل مہاجر دے سید ذکر شاہ شمی خفا خفا دے دی سفر کی پسی مازل دے پر ہر دے مسافر تبل وطنیم پر دی سدا دکلو نو جدا دوستانو بیا هم شر اخلاص پسونه مو حلال کړله د خیره سره درې دنې پسونه وه بس حلال سوله ټوټه ټوټه سوله ټوله مې پلاسټیک ته واچوله درې دنې پسونه به درونه پسو کې مې دوه دنې پلاسټیکان ته واچوله او یو دنه مې پرسل ته چول د څه به کو د دې څه به روش پوخ کو دا به پوخ خوراک خیرات کو دا نور به چش کو دا به اوم خیرات کو چې مثال مې اومې غوښه چې دا پر نورو کورنیانو نورو غریبانو باندې خیرات کو دغه دوه پسونه چې دا په بازار کې راتو او هغه پرسل کې غوښه چې یو پسه دی هغه چش کو بس پس خانه ته وړو پخو روز صبح خو بیا ورسته چش کو په بازار کې پر نورو خلکو کې راتو نو بس تقریبا څو دا څو برخې څنګه تر اوسه حساب کړی چې کیا یا تقریبا 50 برخې دي دا لبالا جه 50 برخې دي وا 50 برخې دي څنګه پسه څنګه وو 700 کیا 600 پسه وو دا نازک پسونه وشه نازک وګر راځي نه به کې 600 غوښه به بس تشکر مننه بس رنگرم در شپ حمله سره حلال کړه وی شایسته سره جزر شوټه کړه بابا جان دغه سیمه ای سناسي دغه سی ضرورت لر دی بابا جان ته کوم برخه ورکو بابا جان السلام علیکم تا جرا ولا بخیر بچان دې شجه ژوند دې کې شپه خیر ده کور خیرات یې خون نه بخیر دې تشه بس الله بچان دې شجه تشه شکر خیر سه بابا جان نه داسې ناس په داسې زړه ته لرو نه پېژن جوړه یو غریب یم سپک می ما غنا انسان یم مغرور نہ یم عاجز یم مسلمان یم ما غنا انسان بس مر ما می مولا ک چاته ویل دا اصل خانه د پښتون زیوک نه مر ولا سماله دلته نه سکه چا یو برخه یو کوټه یا جل بندر ته ونی خوشاله کنه نو تر اسبته ز کوټ کله مو دوستان بابا جان وای چې مثال څو عمر کېږي البته څلويش پی کېږي مثال مرزان په کوی کې راته فراته جه یعنی وزه دوه نو وسنه لرم چې دغه مریض ته د سلو غونو د 500 غونو غوښه ورو مریض دی څو وارې مرته ویلې چې ځکه چې وای کښنیان مریضان دي نو د شلو څلويش په ونی څکه غوښه نه دی غوښه کوټ نه جوړي ودل سلخانه ته راځم سلخانه کې یم که چا یو لاس را ته ونی وي یو غوښه یو برخه برخه دا کړو قصه دی کنه نو قصه زما څلور کوټه پنځه کوټه یو بل د زموږ خواري ده څلور پنځه کوټه وړي او دا غزه دا په څونه ورځ کې وړي دا د ورځ هغه بند خیرات کې نه دی په پیسو یې رانی سم ولا کې خپل خرص لا په پیسو رانی سه خپل خرص مل ولا کې په یو کړي دا دروغ نه وای دا ګټ ته ولا بابا جان بابا کې کوم برخه خوښه ده تر راوي خلمه بس تا خوښه ده یو برخه جباسه کې دی چې دی را کې نو یې وش نه پر یو کوم بس ولې ځوانان زمنان لري دوه ځوانان یو دا کوټه خرڅي ایو دغه شپه سره دا وره کړی د پاغه د وخت خیر بس خدای دې تاسو کې بابا جان دا دې به برخ ستاج سم ده الله دې فات کړ الله دا خپل بچان ته ویسه دا بس زمر یو ورک دی په کلپنیا په شار کې اوسېږي امریکا د کلپنیا په شار کې اوسېږي سانسکو کې دا وتر سلی دې خدای دې وزنه ورکې خدای دې خیرات قبول کې بس دغه سی غریبانو لپاره چش کړی چې دغه درې پسونه لال کو دان رحمت جان پر دغه سی غریبانو وویشه بس دوی ورته خپل بچان ته ماشه ویسه به خیر یې به چش کې دوی ورته کې سم ده خود به ورته وکم دا چې به ورته وکم ستاز وګړي په شلا به ورته افرین وو او تشکر مله عبادت کې به یاد کړ عبادت کې به یاد کې اوه
بابا جان د دبه یو 50 ثواني درکمه البته سیزن ته ودر واخه دا موږ سه وخت دا 50 ډوډۍ وسه سم ده وسره 50 ډوډۍ وسره بیا خپل بشان سره مخه وکړه سم ده چې بابا بس دا خیرات چې کړی دا وتر سلیت به ډیر ډیر دوی که سم ده شکر شکر په مال بس قدر مندستان و نور زو بس پسونه سو برخه دا ته حساب کړی وخت 50 برخه جته تقریبا 50 برخه جته 50 برخه شپته جه شپته برخه جه بس دا چش کو شپته برخه بر واخلو موټر کې به واچو خیرات کو بازار کې او دا غیو پسه به چش کې دا بروش پخ کو بازار کې پخ خیرات کو ا دنګر ته مس کوم اکثر وخت موټر سره واچو کله مونږ ستاسو بس تاسو سره ملچا وکړي راځي په ګران د پښو بس تا کې په هڅه چې خوشاله اوسه باد اوسه السلام علیکم سته واړه واګه بس د څوبر خپې دا ودرې راغولې دا شروع دی نه تاسو کدرمو د ستانو دغه سلخانه کې ځنی داس که سانس چې هغه دلې په سلاوانی په سلاوانی د ورځ کار کې په سلخانه کې کوټه پاک جلبن پاک دا چش کې بس پکې په تاسو باندې کې چاورته ونی ولواو کنه نور دی دلې په دغه کې خطا چې بس دې ته یو برخه برخه وشک دنګره د موډه دا دې ته کومه او اخر ورکه دا بس خیرات سم ده دنګره ورکوا ده تاسو بدوای چاته کوی دا وتر زلیته بدوای کوی چې هغه په کمپنیا په شار کې د امریکا د کمپنیا په شار کې وڅیږي خپل خیرات چکر دي ټول بغت بدوای کوي سم ده بس ټول بدوای هغه دا وتر زلیته کوي سم ده بس ټول ته ورسېدل بس تاسو یې بس خیرات قبول کیږي خدای دې بس یو ځنه ورکې قدر مونږ دستان نور راځي مسر ملچا وکي پلګان در پښه بو ساته کې کوي دوه کسان ته مم ورشه ورکلې خیرات وسوي بس خدای دې خیرات قبول کړی ته یو ځنه ورکې خدای دې وزن ورې ورکې ورور تشکر بس په شان خل بچان ته یو ځنه ورکې شوران به خکړه دوا یو خدای دې ونه ضرور خدای دې نیو خیرات ځکه قدر مونږ دستان مسر ملچا وکي کته مونږ ستاسو نور نمبر زو بس فکر کار باندې پیل کو د خیر سره د غایو نه پر پاته دی ورکه تاسو شو ویلا زه خپل پرکتیکال سوال سره غلم ما کور د لی په کندار کې دی زه چې من نمبر لرم نه پلان لرم شنو چې من مخکلم د غارجی د کرا به کوټه کې من د خور کور و او مې مور په داس او مې خواش په څو د ام مړیو په څو دی و ما زدا وسره و یوه دی اوس راغل زما په کور کې زما نور به ورونه دي اغه په کار اخته دي زه بالا د لیر اسن گای سل پیدا کن گای برخه مسلمانه کې کور چې وزن کنو بل خپل کور ته زم اوس چې مان څه چې مان په سي دي اوس چې مان درې می خپل جی بله یو می کشر خور سره ده څلور می ده اخ شي جی دا و شو پات سوی ده یو ده د شپاس نو بس کور جو ودان سره خپل اجمان د ماشان ورو بس وخه کې دوی به چاته کې داوت رسول دي تاسو مده الله امين بس کور مو ودان سره اجمان دي بس دوی به کې د ماشان ورو وخه کې سم ده بس دا ګر دنیا را کې ملاقاتونه خوشاله کې بدایو برخه کني دا قسم حق ولا کر من لره ته به ما باندې چې بغا تختر خوړی جي بیره باندې قسم نه پد ولا سم کې پلار بس خالي یو شنه سر لې ال کړی دي په پلار بس د سل بیسنه په پلاس له سل نه دا غدوی برخه څه وکړه تاسو کور کې په کور کې څلور پنځه موجه پنځه غږی ته دا غدوی برخه چې بس دغه چش کې ما شامه بخه کې دا وتر سړي ته به چش مکه دوی وکړي خیرات چې سم ده بس دوی کوي تشکر نو خدمت بس خیر مستی ورونه تشکر خیر بدنیم بدنام یم ازمو یعنی می پزڑ وکڑا پریکڑ دس پی چلی می نیو الاو رست تر حق وکڑا بدنیم بدنام بدنیم بدنام یم ازمو یعنی می پزڑ وکڑا پریکڑ دس پی چلی می نیوروست الاو رست تر حق وکڑا بدنیم بدنام یم پجون باور نشتا قسم دی حال می خراب بل رقم دی حال می خراب بل رقم دی قدر من دستانو بس رالو بازار تا پیلن
بازار کې لاړو اشپزخانې ته. اشپزخانې څخه مې وریم اشپزخانه کې یو پسه مې هلته اشپزخانې ته وي. هلته په یو پوخ روش کې مثال پوخ روخ روش په جن جوړ کې هغه به پوخ کو خیرات به کو او دا نورې پاته غوښې چې دوه پسونه چې دا بازار کې پر دغسې غریبانو مسکینانو باندې خیرات وو د خیره سره بس راځي تاسو زموږ سره ملچا وکړئ. درزا دغه هغه درزا د خیره دلته په دا عینومېنې کې ته اوس دا ګړۍ خو عینومېنې ته راغلی یم. عینومېنې کې داسې غریبان شته چې هغه پلی پخې یا چشکې یې آ پلی والا خیرات وروره خیرات وروره که دعای کوه سمه ده. بس موږ یې ورور دې خیرات کړی دی سمه ده. درزا هغه جانو کوچنۍ نانۍ ناسته ده ودره واخ نانۍ راسه واخ نانۍ غوټشې خیرات دي سمه ده. هغه ته مې ورکړه ته بیدا وې پړنې پسته اچولی وو. دغه بابا جان هم ناست دی بس دغه ته به مې بده غوښه ورکړو. آ بابا جانه دا خیرات دي خیرات دي بس واخه امین کې تشکر دوای کو. بس مړی ورور دی بس تشکر مننه خدای چې داوت رسولی ته خیر ورکړي خدای چې خیرات قبول کړي چې مثال خیرات چکړي واخ نه نه خیرات شابه سم د دوای کو امین کې امین کې کښنه ماشین د شدوای وکړي خدای چې لسنه پر مقام شمه کړي دو. نو داوت رسولی ته خدای خیر ورکړي چې په کلپنیا امریکا د کلپنیا شهر ته سپرنس کور څخه خیرات کړي دي واخه خیرات دوای کو سم ده. خیر ستر ده بس نن ته چې څرڅه ګډوی خرڅه تر دې دیاسه ګډوی خرڅه څه او اخر خیرات څه ته سمه دوی کوم شان خپل نه ته سمه ده. څه کور خیرات په لی ولا چې مدرو ها ورور خیرات دوی کو سمه ده. امين کې امين درځه آ بابا جان واخه خیرات سوید بای کو سمه ده. واخه ورو ته واخه واخه مونږه د بای کو سمه ده ورو خیرات سوید واخه نری مو وي نری کو مې کو واخه آ واخه بل واخه لا ولا لا سل ورته واخه واخه امنه مې ګورته کوم امنه مې ګورته کوم ګورته چو آ واخه بای کو سمه ده. واخه جات چواک اوه خه ونه سره واخه ها درځه درځه برا ایو سره سره پاته دي درځه تاسو برا غدا مې وي برا راځم نو کومه کوي نو شیا مې نه نه مې چوڅه ګرځه بس ته چې دا وته رسجته یو زنه ورکه درځه جانا مخته درځه واخه تا دې نه کړې ولې دا خیرات سوي سمه ده. واخه خیرات سوي واخه او اخر ورک خیراتی بای کو سمه ده. کته مون دوستانو بس پاینه مینه کې داس کسان ناز چې پردا ټوله بنې چې هغه غټوی خرڅي یا مثال پلی خرڅي یا نور داس یو شی خرڅي اخیرات سوي دی وروره سونه پرېس او اخیرات سوي دی. بس بای کو سمه ورور دی چې با کینیا شای کو سیر دی بای ورته کوي سمه ده. اخیرات سوي سمه نه نه خپل چاندې سکول کوته سمه ده. نو ته دا چې مونږه کې کوه یو کټه لبل را کتر مونږ دستانو پاینو مل کې ما ول داس کې سانس ته چې هغه د سر مرشان د نن لري یعنی په درې نه ګډ وی یی شي ناس چې د ورځې مثال هغه دغه ګډ وګډ وخرڅ کې بشلا ونی یا بچ شو نه ګډ وخرڅ کې دغه لپاره ناس یا په لې خرڅ یا جواری په خې داس کې سانس ناس چې نو موږ ستاسو پر دغه باندې بس خیرات کوم وخت چې داوت رسولیت یو زنه ورکې چې خیرات چکړې دي د امریکا د کلپنیا څخه د سرنسپورت څخه کوم کانکاري کړي د خدای جو زنه ورکې خدای چې خیرات قبول مقبول وګرځي. دا خپلې ولا ته ودروه خپلې ولا ته بس خیرات سوي دوی به کې سم درو ډک شکر خیر اچ راسه خیرات سوي دوی کوم دی اچھا شکار کې هغه بیکار بیکار نه او اخلاقه ته ورکه سم ده. بس دوی کې خیرات سوي سم ده زړه خیره ازي قدم د سن مستر ملچا وکړه.
قدر من دستانو دلتا اینه منی که اینه منی که دلتا پر چوک باندې کارګر ناش مزدورین چې چرسو مزدورین چې مثال پر زانه سره وتل چې دی سر ما شام ناش کړو زانه پیدا سره واه کنه نو دی بلاد جن ناش بس یو یو رات راس یز خبر سره کومه وره بره وخت خپل برخه ورکم سمه ده سړی مې سره راکړه بخیر خیرت شته چې ته پر ناسې روزانه ده پر روزانه ده پر ناسې روزانه ستا کنه ستا یا نشته شو بس روزانه کې بيداس خو سي دي کنه درس پته کو او بس مزګر د لیم کا کار پر حالات څنګه دي د کور حالات مولا کې شي لاس سرایم په کړیا دی bale wa د ورځې د باسو د بنیم سو روزانه کله پیداس کړي نسبی ده و چن لا پر مغه شي وړي کې یا نه مو جوړي هفته کې ورځ یې یعنی نه بس دا خیرات زما ضرورت دی و په امریکا کې اوسېږه امریکا له پر کینیا په شار کې اوسېږه دا وترسلې بس دا غته دوی کې سمه ده دای د خلانو په شان یو ورځ بربت وایې کې سمه ده ټول سره ټول کته روزانه کې و دا ورځ یې څو څه پیدا کې دا ورځ یې ګای سالي ګای نیم سالي ګای وسه وي پیدا کې جوړه یا نه پیدا کې دې څو ورځې کې جوړه خارج نه شلې دا غته ته خپل روزانه کې وروره ته څو سره بي دکې بي دکې بل نن داغه د دې پر کم شه خو دا غو شو واخله وروره کوم شمه خپل چانته بیا چې شو کې دا وتر سلیته به وایې کوم سم ده کوم روزانه کې وروره که وو زوم روزانه دا برخ بغښ شو کې دا به اسمه شان خپل مینانته خپل مینانته به شو کور کې خو دې وایې بچاته کوي دا وتر سلیته سم ده مسکول ته دوای کوچ څو خیر کې بس ختاجه ټوله غوته یو ځنه ورکه سمه ده دا واخل ورکه ته ماشا خپل بچان دی بیاڅه عربه ماشا دوای و کې چاته دا وتر سلیته سمه ده ورکه واخل ورکه دوای کوچ چاته دوای کوي بس دا وتر سلیته دوای کوي سمه ده خیرات سوې دي خپل مینا ته ماشا بخیر یو کټو خوش کیږي واخل ورکه اصلاح دا به کوم سمه ده بخله راکله بل کور د ګرد اکټي زکه چې هر چاته په خپل د ګور کو تا مر په کور کې د بول اس کاسه ولا دا به په شامه چې بس په چې شو کې به کې دا وتر څه ته سمه ده بس تا چې خیرات کوم کې تا چې وزن ورکې مر په کور کې بول اس کاسه ولا کې یو کار زکه چې ګرد شهر پاته دي دا سن دي چې دا کسان ته زور کوم پر څه کې سن خلاصي خیرات ما کوي دا ټول څه ساده ما شان ګولان انداز دې بل نو سمه ګوره بل نه سمه ده راکې واجره ده واخه از صبح اخر خیرات سوی دی واخه سونه پر پاته جه دا یو پاته دی واخه بس وای کوی ختاج دغه ته یو زنه ورکه بس مرته سی دغه خیرات کو چې مسلمان مشان ګولل انداس یو ګټو غوښه سی چې سی هغه خیراتم سی سمه ده بس وای کوی سمه ده بس نو نور مرته اجازه دروره وخت په ما اکدر من دستانو دا چې و د 400 مزدرین و دل د پاینې منې کې دی پر یو خپل انجکشن نه چش کې انا چې درځنه لپاره ناس چې کرځنه پیدا څو خصي دي کنه څو پیدا نه پته روان دي کوروته داس که سانس ته چوي مثال په څو ورځې مو روزانه نه د کړې یا مثال بچان ته ورشې منه جوړې چان بچانه بسې چې غریبي حالات مسخته چې ټول ته واستوان ورکې خته چې ټول ته واستو په کول کې چې تل عمر د افغان یو ډول سره مکان کاری وکړي د خیرات او بخش کې مثال او په تاسو د نورو شنو په بخش کې کومه کاری وکړي تا چې ټول ته یو ځنور کې ختاج بس اول د ټولو مخته دا وترس چې ته یو ځنور کې چې د امریکا کمپنیا شهر کې سانس پرو شهر کې چې ته دا ته یو ځنور کې نو بس راځي مستر مچا وکي څو بازار کې کورس پر دغه سم سره کسان باندې چې غریب خلک یې مثال نو وس توان لري چې مثال د غوښران سي مثال دغه سي روزانه پیلکسي اوا با جانا دا خیرات سوی دی بس یو برخه غوښی دی سمه ده خیرات وایکو سمه ده اندر زید خیر سره نو څو برخه غوښ پاته جره خدلا جانا او دا دوی برخه پاته جه دا دوی برخه پاته جه دا به د چاپ نصیب سوی ګورو نو چې دا چان نصیب شک سوی بس هغه ته باور سيږي نو بس کدرم دوستانو درې دانې پسونه نن ورځ په پروګرام کې شو نن ورځ پروګرام کې درې دانې پسونه و دا دا وترس دي خیرات کړی وو د امریکا د کلپنیا شهر څخه سنسبر کو څخه خیرات انکاری کړی وخت چې وسنه ورکې دا وترس دي چې خپل دروازه پرې کومه انکاری کړی وو پکا کاری وکي سمر د تماس او واتس اپ سره تاسو په سکرین ته راسي او غوړي چې پر بخښ کې کومه انکاری وکي او تاسو مساجدو کې مدرسو کې مکتبو کې برمنل لري ځینې مهاجرونه
افغان کډوال چې د پاکستان یو څه خرغلی چې هغه هم اړتیا لري د خیمو لپاره د سرای د ایرو لپاره چې مثال کړي وستوان هم نه لري داسې کسان ستاپ شکې نو بس موږ څه به چش کوو لاسوبی به کوو خپل دروازه پرې بیا کومه کمکاري وکړو چې مثال خپل دروازه پرې یعنې مو دوستانو تیم سره بچا وکړي څه ضرور دغه دوې برخې چې پاته چې دغه یو چا پر رسوو وروسته سو بیا پو خوراک خیرتو نور سره بلګران در پیشه په تعقیب کې تراسه مشرمینه دا کوم دوستانو دلته بس کله باندې دوه ټیر راوړی چې او چش کیه په یوه مینه کې پنچر سازي کوي چې مثال یو پنچر مسکل پنچر بس دی پنچر یو نس دغه یو لشل فرناسي دا کسړی مچ په خیره بچان چې چې ځوان دغه په خیره ته شه پری په خیر چې څنګه جوړی څنګه جوړی ولا شیلا نو ستو ساده کوله دا کړی شیلا نو ساری سم یو لسې پیرا کړی سفر دا د باندې ناس یو لسې پیرا کړی بل مشیلا ونی دا سوراز راسه سلویش تاوانی دا سوراز راسه جیش اغوانی دا سوراز راسه سلاوانی دا سوراز راسه شپتا اغوانی پردا من کورس تل څوک یا دلته هم د کور کرای را پسې د استاد ام ورور د برک بیلی ام ورور د وګټ ټانکر و برا پسې ورور پزرا اغوانی یو د وګټ ټانکر دی وای نو نو وب برابرې نه په 3000 اغوانی مصرای په کرای نه ولې دی استاد ولا کړه کرای ته د کټې شپه تا اغوانی اوی اغوانی اوی اغوانی نو چې بل خواري نو زدا زای څه کوم یو څوک ماته خواري را پیدا کی یو څوک ماته ورور یو شی را کی ور روزانه بل شي نسته یار ولا که څه شو کو دی ګلباغ مې ګلبازی مې میزاده ورور هغه سی اشپزی مې میزاده ورور نو کارونه مې میزاده خو پیسې نسته چې پیسې نه کار پچیش کوي بل چیش کوي کله موږ دوستانو دا ورک وای چې مثلا زه پاینې منې کې دلته دای بس کل سزی بکای و بس کل سزی د کوم چرمنې ده په چرمنې کې یز کچ د دې د ورځې شپه تا غونې یا وی غونې د ګټي په جې وی غونې بنو د ورځې مثلا وی البته د کور 3000 غونې کړه را بس د برق بیل دی دا شنه بس چې زه که چشتي وای دا نه سره سوال وای مثلا کې سب خارې مثلا ګلباز ما ګلان ساتلای سم شو زه کولای سم نور کیسه مې زده ده چې پیسې نه لرم واسوانه لرم چې کار او بس مې کار وکم نور ځان نه پیدا کیږي بس پښتانه مې کړل په لاچو پنځه درې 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 هم پرم ودا چوک تلارم دا کار ما پرې شو یاله تولار ولا کمه در لوس بجو پر یا سړی دې دلی چرالی دوه خلک ووتل په دا ګر سار وخت کې بیا در لوس بجو پر دوه خلک وو او چې پر چوک خارې نه سن پر دا خبره به خین است خو خارې ګر لا غټ ټک ولاړ شکر مخ خپل نور واسه کې نست بس چې مې کړی دا یو برخه غوښی دې الله دې تا بخپل مینان ته ما شامیت خیرات سوی دې موږ یو ورو دې په امریکا کې دې دا وتر سلیم میجا امریکا د کلپنیا په شهر زانس پر کو شهر کې دې هغه کیسه کې وسیږي چې څه بکای دوی ورته کوي سم دا چې ما شان چې کله کټو بخه کړل بس چاته دوی کې دا وتر سلیم ته بدوي سم دا نور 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 واست کار نه کې دا غړي سم دا سایه مهربانه دې سم دروره تخته په من شکر از یک در مندستانه ضرور سم خبرې وکړې دې ځغم تاسو د ځغم تاسو سره واره دي چې مثال غریب دې دوی نور د څه کم کار کسب نسته چې زمم مې هغه به سي غواړي پرون مې کار پیښ شوی لالم چې وکښه نه سلام هغه په ګډ ورځ کې یو نه پراله دوا کسانې بوتل نور خاري نه و بیر تر نه مزه کچوي دلته څه دي رزق به تل ورته باندې بيده کما تاسو کسانو مسته نو یو برخه فاته ده دغه بچ د کم غریب په قسمت کې لازم مستعمل چا وکي ته یو بل اجازه مې ولې دی دا هم دلې اخته دی اجازه سلام علیکم وعلیکم السلام سړي تاجر والا په خیره بچان دې چاندې شې کور خیرات زوز دې کې په خیر چې ریږي ما نه خلو بجره تلې او بیل سې او کسب سې وي هو دا په خراب ته چې مدرسې چې ته جامعې ته بور لکړې دا دا ګلان ته مې ورلې شو ته خپل کار کې مزدور څه کې باغوانه څو څو کې میاش د میاشتې نظر غوانېره شه دلته مثلا غونډه شته د خپل روز کروزي برابر وا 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 شکر دې بخیر دغه یو برخه غوښه به دغه ستا قسمت کې سی بیا دا خپل مرشان خپل بچان ته بیا بس مر یو ورور دی دا وتر سلین میږي په امریکا کې دی تک امریکا کړه په شار کې دی دا خیراجه کړي بس دوی کو خپل بچان دې مرشان بیا دوی به دا نام يم ازمو ینی می پندرو کلا پریکړ د سپیڅلې مینې پریکړ د سپیڅلې مینې الاورست تر هکو کړه بدنیم پدنا بدنیم پدنا میم
بد نه یم بد نام یم ازموینې مې په زړه وکړه پرېکړ د سپېڅلې مینې الله وروست تر هغه وکړه بد نه یم بد نام یم په ژوند باور نشته قسم دی حال می خراب بل رقم دی حال می خراب بل رقم دی دو ورځ ژوند د راشنن را سر شو کړه دو ورځ ژوند بدنیم بدنام یم ازموینې مې په زړه وکړه پرېکړ د سپېڅلې مینې الله وروست تر هغه وکړه بدنیم بدنام ما ځان سجلو درته اور کې تم ساتلې د زړه کور کې تم ساتلې د زړه کور کې ته هم په بدل کې ګران دوستانو بیا هم سره غلاس بس رامینه وخت سو انور یو د بپسنه شو غو بازار کې خیرات کړه او پات سو دغه په خرق چدي چې مرتاس ته ویو چې مال یو په خرق یو سم په کې یو کوټ می واچوي بس یو جګ ورشي او یو جګ ورجه او وچ ډوډۍ د می ټول سره پیک کړه بس نو ورو دا به هغه بازار کې خیرات کړه به سو پر بکو به دغه البته پر کمپو به خیرات کو بس مساک کمپو ته به ورشي هغه مجرم ستان سالک بغړ چې راغلی جی نو بس سن سره مینه وخت څه ځکه چې هغه دغه و چې چورته وای ټول ورځ وازا کې ګرځېدل هغه په سنن خیرات لاله داسې مستحق مستحق زیاتې مې وړله او پاتې سو اوس نو مزګا سو مینه وخت سمر نو وخت خلاص کړو بس تاسو بخښ ډېر ډېر کوي دمو د سن راځي نو سره ملچا وکي مرزو بس در پکونه در مستحق کول غوړې سو راځي رپورټ کې مسته خیر سره روح زمونگا و تن زمون کول خوبوا تن زمون خدایت یکری آباد کور زمون مسکن زمون کور زمون مسکن زمون کور زمون مسکن زمون روح زمونگا و تن زمون کول خوبوا تن زمون خدایت یکری آباد کور زمون مسکن زمون کور زمون مسکن زمون کور زمون مسکن زمون زړه باندې زخمی وطن ټول ټپی ټپی وطن خاورې شهید د وینو کې ساتي وطن زړه باندې زخمی وطن ټول ټپی ټپی وطن خاورې شهید د وینو کې ساتي وطن جوړ کړه ټپو نور د گلزار چمن جوړ کړه ټپو نور د گلزار چمن زمون خدایت یکری آباد کور زمون مسکن زمون کور زمون مسکن زمون کور زمون مسکن زمون روح زمون گو تن زمون کول خوبوا تن زمون خدایت یکری آباد کور زمون مسکن زمون کور زمون مسکن زمون کور زمون مسکن زمون کتر مونږ د سونو بیا هم سره غلا سره ورسې تر کې په پرالو
دغه کیمپونه چې دا کیمپو ته بچ شو کو دغه په کونه بخیرات کو کو خوراک دی نو بس اختاج دا خیرات کړي وو دا وترسلی وو دا امریکا د کلپنیا څخه د سانس پر څخه خیرات کړي اختاج یو ځنه ورکه اختاج خیرات قبول مکول وګځي نو بس ټول ورځ په بازار کې هغه نور پسنه دوه پسنه چې هغه په بازار کې خیرات کړي او پات څو دغه دوه په دغه دوه یو پسنه پات څو وخت تم پور کوي او رجی وو او چې شي وي ور شي وي بس خپل فلر چیک دوه دوه پیکه جه بس تا چش کو دا پر د کمپو باندې غریبانه خیرات وو استر زم سره مرچا وکي در واخره دغه حاضر خیره سلام علیکم ستړي ما چې ګرځ په خیره اس خیرات جوړس ورا شپه په خیره تر شیاس ژوند زګي شپه خیر چې ریجه شکر دې خیر اوسه څنګه دې ژوند حالات څنګه دې شدي او بس هغه سهار دغه حالات ورا شپه چې ریجه بس موږ هم راغلي خیرات مې راوړې دي زموږ ورور دی چې هغه په امریکا کلپنیا کې اوسېږي خیرات چکړې دي بس په ټوله دغه تدوی کوي مور تاسو ته په خوراک راوړې دي چې یو پیک ورځي او یو پیک ورشي وچ ډوډۍ ورسره ده سمه ده بس ماشام یې خپل د بچان سره وخوري چاته بدوی کوي دا وتر وسلې ته سمه ده خیر سره دغه ترویشه دغه نورویشه دا د پیک دغه مچ راکه دراکه خیر سره ها ورور کوي خیر سره وای کوی سما ده واخ حاجی صاحب واخ حاجی کاکا واخ حاجی کاکا واخ خیرات بس وای بو کوی ما شان خیر واخ لا خیرات هو امین کی افلار تک شان غلی کیا کما جا کما دیغه غرانه لگا سوا تا جا چا دا یوان جاری دا نرمه لریزی به او ارا سما ده خیر دا کد خیر سره سلام واخ رورکا واخ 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 رورکا خیرات بس وای کوم شام یو خل سمد خیره دو دو پیک ان شاء الله بسیر می و تر اوسه به کنه کم سال عربیه طلب ال نک جره و غلو بس خیرات کی بس خیرات چکړی دی ټوله به دا وتر رسلی ته وای کوي وختاج اغا ته یوزنه ورکه نو بس چې چکړی دی دغه پوخره خیرات چکړی و شام یې خپل د بچان سره وخري بس په ټوله دوه د وتر سره کوي سمه ده خیره تشکر مننه بس تاسو ته خدای خیر درکې نن څنګه دې دا ډیر وخت په سکه درته راغلی یار ډیر وخت چې څوک نه راغلی بس نه په خو نه مراله دغه خو سره په عذاب یو ټاټون نه لرو ملرته یو او وړو وړو دا شي کوم مخ پر مخ دا د درې څلور میاش 15 میاش مر سره چانه راکړي څه درې څلور میاش کې ستاسو کومه کوي نه یا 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 نه ده سه دا ټایم را باندې سم ده نو خدای مهربان ولا دا کوچنیان چې یخ سي د یخ سره په عذاب چې ګرمي سي د ګرمي سره په عذاب دا ټاټون و هغه د ملر د بین سره وېستل دا وښه وښه در وښه پس دا سی ماسک یو سایوان دی برامو دا ستای مره باندې کده من د سانا چې سبا چې یخت جمع دی راتونه غواړو زراح به غواړو خیر به غواړو څو کسان پاته و واخ حاج صاحب پای پاتې مسار اوس دې او بس پاتې بس خیرات قبول کې ها اخر ورکه واخر ورکه واخ حاجی کاکا واخ ورکه واخ ورا سره ګرځه هغه د باندې راو دي دغه د باندې نه قدم پرته کېده تر بس خلاص ایو د بس دې او دغه کوم هغه ته تات باندې کوم سمه ده او بس ټول ته ورسېدل او ټول ته بس وای کوي سمه ده دا وتر سلی ته وای کوي اختاج خیرات قبول کې بس او وای کوي بس بله و تشکر مننه موږ هم د خواري هم نسته اشتات الله سو بل تر اسو او او ولا ګراینند ولا شي نه سره رس ته مې ربان د کچری اور کورور اخور وته د کومه کوي او کومه په بارسو ګرسو سمه ده صاحب نور څه خدمت وکم خدای پاک دې وسه خدای پمن وای کوي خدای پمن ځکه کوم د ستانم پروګرام ته شو وسه ته چپ کی ریپل کې مو پرې زو غریبیم سپک میں ماں گنا انسانیم مغرور نہ یم عاجز یم مسلمانیم میں ماں گنا انسانیم
قدر من دستان بیا هم شرق لاست ریه بلا کم پریوار سدلو جه کم تم داغا غوش ورو جه داخیرات و بس خطاج داوت رسولی تا خیر ورکی خطاج داخیرات کبلا مکولو گرد بس انی که جر واقع آقا نخوزانی که جر واقع رو خطلا شانك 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 بس راو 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 اغراوا غنوا راوا واخيرات جو با خيرات واخ دجاك بلان سمروله واخ لا لا دك بولكي واخ تاج خيرات كبولكي لا دك بولكي انور كما جيني كجرا ورا قلت لا رورا مغرنا يا ماجد يا مسلمان واخا رورک خیرات سمد بایکو وینه پر دوار سو خیرات سمد بس بایکوی درزی خیره واخا وره وا سو پک پک پاتجه رحمت الله جانو
خیرات رو لکه دوائی کوئی سامده دزا دا خیرات دزا غوا دزا وو مقرد انترسا دا ردی والا زی نه دا واخر ردی والا خیرات دوائی کو سام ممین مشا می کورتی ویسه بس تا جی داوت رسی جیتا یو زن ورکی چی خیرات چا کری وو طولو غریبان پا طولو ساکی می خیرات کی اولا کمی چندان زهیم پریشی واخر خیرات رو لکه اغا درزا مخت دزا درزا مخت درزا اگر اڑی ولاتے ودر واغا جی بابا تا واخر ورک خیراتی بھائی کو سمدا نزا دا خیر مخا سنے پاتا جی ولا نے پاتا جی ہاں وا خیرات سو سمدا دس بھائی کو اس مرے روٹ خیرات چکر دی او بل پنا پھرے سو واخا نزا دا خیر یوانا نا پات سو دا کور پھرے سونی گر کر مر سونا پھرے قابل جانا واخا اجو با خیرات دې بای کو سم ده مرزا ده خیره مرزا هغه مخته قدر مند دوستانو نن نور پروگرام چې و د دروپ سو خیرات و دا خیرات چا کړی و دا د وتر سلې د امریکا د کلپنیا شهر څخه خیرات کړی وخته چې وزنه بر کې وخته چې د ټول په مسله کاو ګرځي د وتر سلې ته وخته په دنیا په خدمت کې وزنه بر کې چې د غریبانو لاس نیوي وکړي پر غریبانو باندې مثال چې شو کړل خپل دروازه مطابق کومه کې وکړي نو په بازار کې مې ام مې غوښ خیرات کړل او پاته سو پر کمپو مې په خوره خیرات کې ام په بازار کې خیرات کې بس انشاء الله ټول غریبانو ډیر خلکو ته ورسوي تا چې د ته یو زنه ورکه تا چې صدقه قبول کې او تا چې هر مشکل لري تا چې غوړ ته ال کې بس قدر مو د سانو زمر د نن را چو هغه چې شو د غترو په سو خیرات وو که ورور غړي خور غړي چې د مساجد او مدرسو مکتبو لپاره د برمو او کتابو کله چې په بش کومه کاری وکړې زموږ ته ما سره واتس اپ سره تاسو پوسټ کړئ دلته سي بس ته غړې موږ تاسو په خدمت کې بس ارزه چې خوشاله وسی آباد وسی زخل نور احمد رحیمی تاسو په درنه چوپړ کې زرسه و ما د کیمرې په چاره کې غوړ جام وخت چې بس ټول ته یو ځنور کې دیمره سره ستړي سول نن ورځ په پروګرام کې بس خیر دې خیرات شوی و بس موږ هم ځنور کې خپل دروازه ته به کومه کوو بس کله موږ تاسو نو وختای مو سره وختای سره لیا سره مو سره ارزه چې خوشاله وسی آباد وسی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته